نتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا ورحمتنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون رب العالمين پہ انسان باندھ سے باز سی زن لازم کڑی دی چاہیے تو فرض عبادت ہوئی دا فرض عبادت اغسیز دے کہ انسان بخا مخا ادا کئی او کا ادے ان کا نغال بے بندئی اللہ ذل جلال بت بیاد قیامت پرست تپوس گئی دا خدے پاک حق او دا بند حق دا دوارا نہ بخلی کی گی او باقی گناہنا اللہ پا توبہ بخی دا اللہ پا حق انو کے یو حق چے دین و آغا دا فرض عبادت تے البت دا خدے خوخ دا یو قانون دے و یو دا اللہ رحم دے دا ما چکم خبر دا نبخلو اکڑا دا اللہ قانون دے او یو دا خدے رحم دے نو که خدے رحم کئی یو دا آغی دا پاسم بخی نو اللہ لے اختیار شتا بخلیش نو دا غفرز اسی زنو کی یو سیز منز دے منس پٹول و عباداتو کے یو اہم عبادت تے در رب العالمین سره مناجات اور رازداری دا دردی حد پوری چی دوار جہان و سردار مبارک فرمائی چی الصلاۃ معراج المؤمن چی دا منز دا مسلمان دا پارا معراج دے لکہ سرنگ چی نبی علیہ السلام یو سفر کرو اغا سفر پا معراج یادی گی او پا اغا سفر کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا اللہ سر سپٹ خبر کرے وے دا غرنگ دا منز دا مسلمان دا پار دے دے اللہ تا مخامخ ادری گی او دا خپل خدے سر رازداری کئی نو یو خدا چی دا اللہ سر رازداری دا دا خدے سر ملاقات تے دا خدے سر پٹی خبر اتری دی او دویم دا دی رونو چی مثلا سوک دا منز اون کی نو رب العالمین دل سخت او مضبوط سزا ور کئی تردے حد پورے چی حدیث پاک کے راضی نبی علیہ السلام فرمائی کم انسان چی منز اون کا نو دیبا دا قیامت پر از دا قارون سر او دا فرعون سر او دا حامان سر مرگری قارون دا موسیٰ علیہ السلام لوی دشمنو چزمک زان تا جذب کو زان تا راخ کو او فرعون آغا کسو چی دا خدای داوے کڑی وا او حامان دا آغا وزیرو نو فرعون چی دا خدای داوے کڑی وا واللہ بیا پا دریاب کے غرق کو وی دا سلوی چی دا منز نکی نو دا اللہ ذل جلال دا حکم مطابق بدے دا قیامت پر دا دغا ظالمانو کافرانو سر مرگری بی اللہ دے مساتی او یو بل حدیث کی ظاہر دا سرازی چی من ترک الصلاة متعمدن فقد کفر چاچ قصدن منز اونکو پرے خود یو خیو سوی دا عذر پیخشی نو قضا بے ہو کی
او یاد منز د پارا ڈو عذر رشتہ دینا پولاڑ نشی کولے پناست دیو کی پناست نشی کولے نو پملاست دیو کی پیشارہ دیو کی زب یو انسان دے مثلا دا سے سخ عذر پراغی چیغا باز عذار رشتہ دے چیغا پا وقت کی مانزت جوڑ نشو بے عذر چی منز یو سلی قضا کوئے نکا دا دوال و جہان و سردار مبارک فرمائی دے کافر شوئی فقد کفرا او دا احمد ابن حنبل رحمت اللہ علیہ مذہب امداد کے دے کافر دے اگر دا حدیث ظاہر تگوری لکہ سنگ کی سلی دا کفر کلمہ وہ یا بت تسجدو کیو دے پہ کافر کیے گی امام احمد ابن حنبل امدق قوی دے کافر شو زمونگ امام سے رحمت اللہ علیہ دا حدیث یو توجیہ کی اگر وہی دا کفر دا مانا چیر یقیناً خسلے کافر کی گنا خدا کافران و کارے اوکا کفر تا نزدیش ہو تردی حد پور امام ابو حنیف رحمت اللہ علیہ فرمائی سوک چی قصدن منز نکی دا مسلمانان و مقبرک مخا خوے پام کوئے چی دا مسلمان مقبرک دل زیور نکے دا پلیت تے نجس تے گندہ دے دا پاک و خلق و مقبرک دے خخ نکے پنځه منځونه دي پنځه عذابونه الله مقرر کړي دي صاحب د عینی لیکلي دي پنځه منځونه ده سار او ماسپخین او مازیګر او ماخام او ماسخوتن او پنځه عذابونه یو د قبر یو د زنکدن یو د قبر نه پاسېدل بل له پل صراط او اخیری د جهنم کم وخت کې چې سړی مري حدیث شریف کې راځي نبی علیه السلام فرمایي دو قسم انسان دی یو ته نیک عمل وی یو بل ته بد عمل وی نیک عمل چې دی نو هغه کامیاب مسلمان دی او بد عمل سړی چې دی هغه کې کافر هم راضی فاسق او فاجر مسلمان هم پکې راضی دا الله نافرمان هم پکې راضی نو کم انسان چې هغه بد عمله نیک عمل مسلمان دی د دوالو جهانو سردار مبارک فرمایي چې د دره سوزی دا فرشتي ولا راشي لارے ورتکینی دمرا لرے لکا دے چھ سمرا نظر لگی او دا سے شکل باندے راشی لکا دستور غندے چمک وی دے وی دستوری دی رو رو را نزدیکی گی را نزدیکی گی اگے تا شکلو نہ جوڑے گی او خودا خوصو انسانان غندی دی خشتا مزیدار دی و تا شوق کی خوشالی ورتا چکل دا ټولو نه زیات نږدې شي نو دی پوه شي چې دا خو فرشتې دی ګوره ناګهاني نه راځي چې دی هیبت کې واقع نه شي دی ونه یریږي دومره الله خیال ساتي دی خواله ولا را ورسیږي دغې فرشتو کې یو فرشته ملک الموت چې کوم فرشته د مرګ دپاره مقرر ده هغه ملک الموت د انسان ته مخ وروالی چې ستا په دنیا کې ټیم پوره شو او دې نه پس تا له به صادر نه وباسو او پیغمبر علیہ السلام فرمایو چې دغه زن کدن وخت کې ورته خدای پاک مخامخ عذاب د دوزخ هم وخی او جنت هم ورته الله وخی مخامخ چې شمدې دی وویني فرشتې ورته وي هغه مخامخ جهنم ویني داسې جهنم نبی علیہ السلام فرمایي چې یو بل کې نه نوزي دا هغې لمبې لکه د غرونو غوندې یو بل کې نه نوزي مخامخ دا جهنم دی وویني ویدایني او داینه ما ویدا استاذ یو تاله همدا ځای تیار شوی و خو تا نیک عملو کا اللہ دے خوشحالہ کنو دے زین اخلاص شوئے مبارک تشا دے زین لبتنز استا پا دے بل کافر بلی لورزی او مخامخ پا جنت کی رد چکم مقام دے غور تو خی وی آغا مخامخ جنت وینے دا غستا دا ورت لو زیر مو دے خوشحالہ شی اس جو سلی تا خن نعمت ملاوی گی دا دنیا پا دے بیکارا نعمت اگر بیا سکی اب دنیا سکی دے دا پارا اللہ دا ہو کی کہ او خزن قدن دا سالک پا تکلیف ہوزی پا دے دے پوئی نشی او دویم دار چې دی دنیا په څه خفه نشي لکه د نیکانو متعلق الله فرمایي لا خوف علیهم ولا هم يحزنون نو علماء دا معنا کوي چې دنیا په څه بده لا خوف راتلون کې زمانہ کې قبر حشر کې بام په یره نی هیبت بنی او لا هم يحزنون دنیا کې چې ته کم بچی پاتې شو مال پاتې شو اولاد پاتې شو بنگلا پاتې شو دی په څه بام دی غم جن نشي او دی خنیامت به وینی جنت پا ہوئی نی جنت خوشحالے پا ہوئی نی دی با دا سیوی چو سور وزاری میں ویچی دی جنت تا وروال واتے بیا آغا ملک الموت پا ورتو یا ایہ توہا نفس المطمئن ارجعی الی ربک راضو یتم مردو یا اے اتمینان والا نفس ورتا با انسا حیبت نشتا ایس قسم یارا فضا حیبت تر باندے نشتا روز لگون دی پا اتمینان سرا تو با ہم خوشحالے اللہ با ہم درنا خوشحالے
نو دا نفس بروزی جناب پدا سے آسان اخکل طریقہ بروزی چلے انسان تب بھی تکلیف نہ رسی، بلکہ حضور پاک مبارک او مثال ور کیوی لکل مشک نہ کیو بس آسی او ساس کیو بنو مشک ضرر نہ رسی، دقا رنگی کما تسیل القطرتو لکا سنکی او قطرہ بیگی من السقال مشکنا دقا رنگی لدن دا سارا او جدتا پیسے تکلیفو نہ رسی گی. ملک الموت جوٹی خلاص شوا، ملک الموت صرف دا سادر او خکو دا پارا دے کہ دا سات ملک الموت رو باسی نور فرشتے و سارا چکا میرا غلی دی اگی و تفورا میں علی شاب مملا سارا کا فورا لیتے واخلی یو رب تستر گی. نبی علیہ السلام فرمائی ملک الموت صرف نے پریدی یو رب تستر گی فورا لیتے اگی واخلی خپلا قبضہ کے اگی فرشتو زان سر دا جنت نا کفن روڑی خو خشتا مزیدار اعلا قیمتی او خوشبویا خوبصورتا دا غا ساچ دا نو آغا لکدل دا کی منگ دا ملی دا جوسا پا کفن کن غارو دا چی دا دکم روح دا ام پا کفن کن غخت لکے گی نو دا جنت پا کفن کن ان غاری خوشبویا پی پوری شی او مزیدار ان غاری او حدیث کی راضی یو دا بلنے اخلی اوی مال اراکا ولی مال اراکا لکل اچھا زوی لیر مو دا پس پیدا شی کنا یو دا یو دا لاسناخ لی بلی دا بل دا لاسناخ لی بلی دا بل دا لاسناخ دقا رنگی دا سا یو فرشتہ دا یو نا یو مال اراکا بلی زو مال اراکا بلی مال اراکا بلی مال اراکا پا دا غا طریقہ وانے جناب اسمان تو خیجے اسمان کی حدیث کی راضی پا دے فضا کی فرشتے اللہ مقرر کرے دیر فرشتے خوری وری دی دے فضا کے نو چے سمرہ فرشتے پا دے فضا کے خوری وری دی نو یو بلنا تپوس کی دا سب خوشبوئی ربان دے لگے دا دا خوشبوئی دا صدا یو دا بلنا تپوس کی دا خوشبوئی دا صدا آخر کے لدی فرشتوں نے خبر شوی دا فلان کی مسلمان کی دا فلان کی زوی دے دا فلان کی کلے دے دا غد خروح دے دا غیر خوشبوئی دے مومی قول نوم والی حدیث کے رازی فیسکرہو بی احسن اسمائی دے انسان مختلف نومنے پا دنیا کے خشتا مزیدار نومی واخلی اغیوہ تا دعا کئی وے خدا پاک دل خوڑے لوے جنت ورکی وے افرشتی وے تا دعا کئی دل برکت ننن کو من خشتا خوشبوئیو لگے دا زمون لرو خانشو پا دا طریقہ لنبی اسمان تا ورسی کہ وے رسائی ال تا دروازی دی پا دی لنبی اسمان کے نا فرشتی ور اٹھا کئی اغیوہ توی سوکے وی دا فلان کم سکے وی دا فلان کی مسلمان سامر آغشت دا وغبر علیین ترا سوم اغیوہ تا دروازہ کولاو کی استقبالی ہو کی. حدیث شریف کی راضی رہی یو اسمان نہ تربل اسمان پوری فرشتی ہے تو جلوس پہ شکل کے بوزی جو شیعہ الملائکت من السماء للسماء تشیع دیتا ہوئی لکہ یو سلی پڑی رگن تعداد خلق راش و استقبال ورتو کہ بیدان سر بوزی یو ملم راش و خلق ولا مخی لورشی گن تعداد او اگا ملمت مخ کیو دیور پسی و باسی و زندہ باد نارے و باسی دقا رنگی دا یو اسمان نہ بل اسمان پوری فرشتی پہ جلوس کی بوزی جناب سمرا لوے اعزاز دے دا مسلمان دا روح بسمرہ خوشحال بھائی اللہ دے مقدہ کا روح کر دے دے مسمان کے بیا دروازہ کو لو شید وہ مسمان تا اور رسی التے ہو لوے بیت تے یو مقام دے علیین ورطوی اغی کے لئے اندراجوش لوے مقام دے التے ہو سی دے مسلمانان دا ارواحو التے کے صدر دفتر دے اے کے رجسٹر کے نمو لکے لیش لان کی تاریخ دنے سوتا دے وقت رو رسی بیا جناب کے دے شہید دے دا عرش دا سوری لان دے بھائی حدیث شریف کے رازی لها قناديل معلقة تحت العرش تصرح من الجنة حيث شاءت ولي ده پارا جالي دي ده ملاش ده زينة دي آرام گاهون دي ده الله ده عرش لان دي او جنت کی چه کم زیده چکر لگه نو ده اجازت ده او کچر ته عام مسلمانی نو علیین ده خوشحاله او مقام ده جنت غن ده خوشحالی خو نشتا خو ده خوشحاله او مقام ده اگه کی او بل سر ده روحون یو زیش او یو بل سر گپ شپی لگه یو بل سلام ملاوی کی باقی در روحون مسلمان تر دی حد پوری کہ صحابہ کرام کی بس وقفات کے دل نو بل صحابی برا گے ورتبے تخو ملکے گے قریب دی سال اوزی او کتمر شوی نو گوری پفلان کی مسلمان بزا ما سلام ہوئے خوا تو صحابی بل توی وی کتا دا مسلمانان روحون تورورا سیدلی نو با نبی علیہ السلام زما سلام ہوئے انہی صحابہ با یو بل باندی سلام لے گا ملو پسے نو معلومی گی دا چی دا روحنی یو بلسرا لتا ملاوی گی یو زی یو بلسرا او کم انسان چی بد عملی برابر خبر دا کدا کافر دے کافر او کدے کافر ندی مسلمان فاجر فاسق دے دن چی کم وقصاو باسی
د دوار جهانو سردار مبارک فرمای فرشتي ورترش بډیر خطرناک شکل وتکین دومره خطرناک شکل چې ابراهیم علیه السلام یو ځل د مرګ فرشته ازرائیل علیه السلام راغی نو دی وته ته مسلمان له پکم شکل لازی او کافر له پکم شکل لازی راته ځان وخای وی طاقت به نه لرلش وی نه وخای راته ځان وی خما ته وګوره چې وی قتل مسلمان له پکم شکل لا داغه شکل یو خو ډیر مزیدار اعلی وی اوس هغه شکل مخای چې کافر له پکم شکل لازی وی طاقت نشي لرلی وی ته خو ما ته ځان وخای وی خوا مخکا ابراہیم علیہ السلام بے ہوش را پریوت گورا جلیل القدر پیغمبر تا گورا بیا وتا ملک الموت لگیا دے دا لاس پی ولا مگی او سے بدل با نلا سن را کا گی ورتا چے ہوش کرا گئی نو چاہے تا تو سو کہ بیا رستو وتا وی سنگ حالتو اے اسرائیل علیہ السلام تا وئی وے کہ اللہ یو دے لوی مسلمان یو دا خدا دے رتا بیداری اکڑی او اغل جنت ورنے کی خو صرف دا مرگ وقت کی تاو وینن دا خوشالی مولڑے رہا دوم رخشتہ شکل باندھ را دے او چی یو لوی فاجر کافر بھی چی طولو مرے تخا پکڑے اگلا خدا پاک جہنم و اس قسم زدہ ورنے کی خود صرف دا مرگ وقت کی تاوی نہیں دا عذاب مولا رے دے وی لاما چی او قتل لا تک تور شکل او دستر گشنے او دست پیمان او دخلے لے دا اور لمبے خطے او جناب نبی علیہ السلام فرمائی چی فاجر او بدعمل انسان نا د مرگ فرشتہ ساو باسی دمر تکلیف دتا ملاوی گی چی دا تور او یا غزار پیو کا غزخمون با برداشت کی خورد پرشتو لی دل با برداشت نکی او یاد پت تور غزارون اوہا اللہ دے مسادی دنیا دا جل دا سے ندل لکا حسب تم انما سنگ دے تاسو پیدا ہے پا دنیا کے او تاسو بانے سے تکلیف برا نشی حسب تم انما خلقناکم عبسا وانتم لا حسب الناس ان يتركوا ان يقولوا آمنا وهم لا يفتنوا خلق دا خیال دے چی مون بس دنیا ترالو و سا عذاب و سا تکلیف بنی و مفتو کی مزی و چرچی بی و مند ترنی بی و بنگلہ دے و بیلڈنگ دے و خوشحالی دے دنیا و دنیا زیب و زینت دے و تماشی دے و زمرا راکاگو باقا بلا دنیا سر بای سرے پکے خبیص قمق الخلین دا خبر مباسی ملوی اگی دنیا نسوک راگ دی جناب دار کفر الفاظ دی گوری زان پر کوئی کار یو سړی دا وایي چې هغه جهان نه څوک راغلی دي هغه جهان خبر ما ته د دواړو جهانو سردار او خدای را کړی دی په دې زما یقین دی زما په ایمان دی او چې د هغه جهان نه څوک راغلی دي معلومیږي دا چې ستا جهان خبرو کې شک دی بیا ستا په هغه یقین نشته د کفر دی چې څوک په آخرت باندې او په جهنم باندې او د رب العالمین په عذاب باندې یو سړی ایمان نه لري او په آخرت ایمان نه لري او د کفر سړی کې په ٹوکا کی ہوئی ہو کپارا طریقہ ہوئی سلی پہ دی ایمان نو دی نو خبر ابھی دا کولا جناب چھے اگا فرشتہ لی دل دیر خطرناک شکل کے رازی او نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی یہ کتاب امام قرطبی رحمت اللہ علیہ لکلے دی التذکرہ فی احوال الاخرہ اگے کی ناشنا حدیث نقل کی سلی چی گوری سے چی گورم کلا کلا رواخلم وجودنا ملا سے خولے کا لو بے گی صحیح حادیث نقل کی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی داغی و مثال ور کئی وے دمر پسختے دا دن دا سار و باسی مشکات کم دا حدیث شتا لکہ یو صلی کے سسپار سور کی او بیا پا لمدو مالو چکے دا سسپار کی دے اور اکا گی ہے دا مالو چکو لمبا نہ کئی ولی چی لمدو دی او لو خلے و باسی دا قرنگی دا انسان پا دی رگونو که دا سارا کاگی و دا رگونو دا سی بس وزیگی لکه دا سسپار چی پا لمدو مالو چو کرا کاگی او تذکرہ کی لکی امام قرطبی پا دا حدیث کی نبی علیہ السلام فرمائی دا سی مثال دے لکه یو اونا چی دا ازغو دا کئی دا غنو او دا انسان پا دی وجود کی بند یو دا غی یو یو سانگ پک یو یو رک کی خور شوی او دا سانگ تولی دا غنو نڈکی دا اونا تیرا کاگی تردیہ دا پورے پیغمبر علیہ السلام فرمائی مشکات کی دا حدیث مشتا ویچی دا سات رو باسی نو دا انسان دا رگون دا غوخ دا وینے دا قطرے اغی پور انخطی پر روح پورے دمر تکلیف سرت دا سار رو باسی او دا فرشتہ جی ورطوی دا سات وی روزہ روزہ خبیصہ نفسا نو دا سات خورشی پا دا رگونو کے دا نروزی دا مسلمان اگا خونے غرا روانے چی دا خورشی او بیا دې رګونو کې داسې خورې چې دا فرشته په زور راکاږي. الله دې مساتي.
نو جناب چی سنگه رو باسی نو آغا دا مرگ دا فرشتی دیوٹی ختم شوا نور فرشتی و سرناسی یو رب تسترگی نپریدی فوراً تی آغا ساوالی مونگ لیو سراکا نو آغوی جناب دا سجین مقام نیو سخا گنده توٹا روڑی مس حوتا وی دا تاٹ دا ما شمان چی سکول کی پکی نکنا خورو کی پروتی ستیا نچکم جوڑ دی دقی تا مس حو یو سخا تاٹ ارا واخ لیو دا ساپ آغی کی بنده کی او بدبویی تیزی او دې انسان نم کې سو باسي نو جنت او جهنم ورته وخی هغه مخامخ جهنم ستازه و جنت ستازه و دغه و جنت ته خوشاله وتا بدبخت الله دې خپکه خوشاله دې نه کو زاغه په دې باغ جهنم ته زه دې مرګ وخت کې دا خوشالي ویل چې دې نه محروم شوم او دا عذاب ویل چې دې لا ور روانم چې خو تکلیف پې تیر شي افرشتي چې واخلې نو دا مسمان ته خېږي اندراج د پاره نو چې اسمان ته اندراج لوړي نو پلار هغه فرشتو باندې بدبوئی ولګي یو فرشته بل نه تپوس کړه کړه بدبوئی ده صدا بل بل ده تپوس کې اخر کې ادي فرشتو نه خبر اطلاع مله وشي دا فلان کې دغه چې کم په دنیا کې خراب نومو هغه یادای کم چې خراب نومو خنوم نه یادی ابو جهل خراب نوم ابو جهل دی خراب او خطرناک نوم چې کم سپک نوم دی هغه نوم ولا واجد فلان کې ده فلان کې زوی ده فلان کې کلی دی دا هغه روح دی فرشتے وی خدای د باندې قلانت نازل کی پر فرشتے و تخیرے کی دیکھو خدای تباہ کی ویلو صبور دا حلاکت خیرے ور تکی در برکت ننن پر مونگ بدبویوں لگے دلا اگر روح یوسی خیرے ور تکی رن بی اسمان تورس سی الت دروازہ تکا شروع کی ور کلاو کے سچل دی فلان کی دا فلان کی زوی مراول دے فاجر دے یا کافر دے اللہ فرمائی دا کافر پا حق کہ اللہ فرمائی لا تفتح لهم ابواب السماء حتى يلج الجمل في سم الخيار قطعاً بدتا دا اسمان فرشتہ دا دروازہ کلاو نکی نکلاو بھی دا روح لاوش جناب سجین ووز مکلان دیو کندر جہنمیانو دا پارا اگر کلا غیر اندراج چیگی اپا دا سجین کے دیرش نو صاحب دا عینی دا بخاری شریف شارح بدر الدین عینی رحمت اللہ لے اگد حدیث نقل کر لے فرمائی دا نبی علیہ السلام دا وینا پا زیل کے وے کم انسان چی دا سحر منس کئی پابندے سرا اللہ بے دا قبر دا زمان محفوظ سائد دا زمان کلن سخت نبی خدا محفوظ سائد او کم انسان چی دا سحر منزل نپاسی سار منز نپاسی دا سار منز نکئی دا زمان کلن سخت نبی خدا پاک ورکئی مسلمان والی ندے مسلمان دے لیکن دا سار منز نپاسی دا شپی ناواخت پور ٹی وی تناستی وی سیار تناستی دشونو تا ناستی نا وقت پوری گپونا شپونا لگئی دنیا خود زالان دولے اقلال یارانم در سر ناستی گپ شپی دی سار وقتی بیا نشی پاسی دی ولی دا شپی دا خوب اغیسا خوتا پدا مردار خردجال پدا ٹی وی باندی صرف کلا گون باندی دی وقت تیر کر یارانو دوستانو سر گپونا دیو لگول پو جرو پا بیٹو کنو کہ اخیر اشپکی تک پیا پاسی دی کم دیشی بیا نها بجی و اتا بجی و شپک بجی و بجی او بلا باز خلق پی فخرم کئی یارا جی سار ما تا پاسی دل لگرانی زنا وقت پاسی سو بجے جی پاس یار سو واتا بجے نمخ کے دنشم پاسی الگ پا گناہ فخر کے کم بختا پاسا و سحر منزو کا اللہ راضی کا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی دیو سلی متعلق چاہے تفوز کے فلان کے سلی سار نا وقت پاسی ویردک وہ گلو کی شیطان متیا ذکلی دی سنگ شیطان نخکاری متیا دیم نخکاری شیطان جی چالا پا غوک کی متیا دیو کی پاگا دا ذکر او دا لا الہ الا اللہ دا آواز لذت سرانے آگا سب پوئی گی اگر تک تو بانگ میں اللہ اکبر اللہ اکبر نو دا وقت کی متیا دے شیطان پرتی دی نا اگر پدی لذت سے پوئی الا مانز پر لذت سے پوئی اگر تلاوت پر لذت سے پوئی اگر کہتا کہ اسری دعوت ور کی دین اگر دعوت کم لے قبل دا وقت کی شیطان اگر نجاست پروتے اگر نہ فرشتے کرے کا کئی وہ گرو کی شیطان متیا دے پرتی دی او دا لے کہ جناب دا شیطان پر اخر وقت کی حدیث کی راضی مشکات سے بخاری حدیث تے دی لے کہ شیطان راضی ہو اگر پیسے دم چھپ گئی کوڑا پہ کئی کوڑا علیک لیل طویل فرقد اوک دش پلا او دش چف پہ ناری کی غوٹے والا درے وار کئی نو کہ سڑے وقتی پاسی اللہ یاد کی او دسو کی او مانزتا او دریگی نو درے والا غوٹے کولاو شی خوشحال ای اتمینان سرے او چکم سڑے وقتی پانسی نا وقت نا غوٹے پہ بند پرتی وی نو لکم سستی وی پریشانی مورتلے رئی غمونا مورتوی لکی سکون و اتمینانم نی معلومی گیرا دی حدیث نا ہم کہ دا سہر منز دا دنیا دا غمونو دا لرکے دو دا پارم یو بہترین علاج دے وقتی کے پاسی نو دے خوشحال ہے
نبی علیہ السلام فرمائی اد ظلم مطمئنی اور جسار منظر کی غمجنی سکون نی اطمینان نی. امام قرطبی دا حدیث پر انا کی لکی چی کم سلی رسار منز کئی دزن قدن سخت نبلی محفوظی او چی کم سلی رسار منز نکی خام خواد دزن قدن دی تکلیف ہو دی سخت تر تیار شی او فاجر مسلمان لام گولی دا قبر عذاب ہو دزن قدن سخت اشتا او جہنم ولشتا او حدیث کی رازی ممشکات شریف کی اوگد حدیث دے چی دا مسلمان دا سال آرشی نو علت تیغیت پوسو نکی نور ساگانی فلان کی سنگو فلان کی سنگو نگو مسلمان خود مسلمان متعلق تپوس کئی دا کافر تپوس خو نہ کئی نہ غیوتی فلان کی خو مرد زمانہ مخ کی وفتہ شو جمل شوی دی دو ہفتے شو مثلا یہ روز شو اور اگر سادل تے نہ راغلے اس تپوس یو بل نہ کئی خود مسلمان متعلق کئی دا کافر خو نہ کئی غیوتی وینا خود تے نہ راغلے نہ نوری وی باس چستان مخ کی مرد او سیران لا معلومی گدا چ زہبا الی امه الهاویہ اتلے لے غسی جین کے پروت تے ور پسے بیا دویم نمبر عذاب دا قبر دے لیکن وقت انسان نہ ساوزی نو بیا دل فوراً جنازی قبر تول پکار بے عیسیٰ اللہ دی پکار پیغمبر علیہ السلام فرمائی فوری خواہ او زمان دا خلقو یو غلط رواج نن بمازیگر مرشی و سار ربولا دو بجے و درے بجے و سلور بجے جنازہ مقرر کی بے زائے مسلمان لتکلیف ورکول دی کدے نیک دے ام تکلیف مور کا وزر جنت تور رسوا قبر دا جنت کند دا او کدی فاجر دے ذری ورسا وزان تخلاصا وا کجے دو زخی دے فوری بخا خیق ملے شپی تب ہم نپرے دے موری سے دے خدا پاکو بخی دا آگا پا وسیعتونو کی یو وسیعت داو آگا بوے گورے کدی سار مرشم چی غرمیتا میں پرے ندے کدی غرما مرشم چی شپیتا میں گورے پرے ندے کما زگار مرشم چی شپیتا ما پرے ندے فوری بما خا خوا او ماغا سے آگا پا وسیعت منگا ملو کم نو ملی دا پر اقصر پارا او رگا فلان کے راشی او فلان کے برا رسی او اعلانو نبو کو جنازہ بدرا نشی او جشن منجور کو دا ملو دا نور سپیکر والی او پر طول دنیا کے سر دے اعلانو نکی فلان کے مر دے او جنازے لراشی دے فلان کین چاہ لے جنازے لے تلیو کو طول اعلانو نکے طول دنیا پر مخاقش تی یو دے لکا بس جماعت کے اقبل کلی کے ہاں یاران دوستان اغویت اطلاع ورکا یا سو مشر سلے دے حاجی سیب دے خلقو سر تعلقات تی دے ٹھیک تو وائے خلقو تے اطلاع چی سمر جنازہ گڑی چی خبر ہے خوری واجہ و رسم منجور کر جنازہ ہونا اس پہ جانے کے چاہے تعلق بھی کہ لوڈ اسپیکر یو سر نہ شروع سی نہ مغ خلق دے ملو تدان خط ولا کھڑا لوڈ اسپیکر بہو کر دوں گا یو سلے دے داغو مردو کے تعلق تے شیرپاو کے تعلق تے میرا کے تعلق تے داغو مانزو کے تعلق تے داغا چار ہزار کے تعلقات یہ خلق دی گی لیکن کدی او کر دے نو بیا سے خبر ام فوری کار کول پکار دی کہ مولا ولا مورا کوا چھ منو بس فوری فوری دی خقوا دا پیغمبر علیہ السلام دا وینا مطابق عمل کوا پرے دا ملے من دنیا خلق برا گنڈا و دا ست دی و دا قبر ککنا و دا اس پر پسی قلب ساروی علالا و دا جانی مازو نا روڑا و دا سابونو نا روڑا و دا سخاتو نا دی روڑا و شاب اس غریب مسافر دے درک نا لگی غریب دے زال نا خبر ام نی اور لگی من پی غوبل پی جوڑ کردی ملی مزا من دا شریعت خلاف و جمدیم دیم دا من دا شریعت خلاف و دا و خادیم شریعت اصولو نا خلاف او ملی شریعت اصولو نا خلاف بس ملی دا کفن دی دا پینځه جامې دي دا خزه د پاره او سړي د پاره دا درې جامې دي خبر اخلاص ده تمړي څ خرچه ستانه راځي او بیا عقیده د قرض پورې دی هغه په اخلاص کا په دې باندې کوم پردي قرض پورې نه اخلاص ہے او تا خیراتونو خاتونو شروع کړی دي زمه بند را غاړه بند ده ما یو چار هله کې دکاندار سره ناسو نو موږ کړی دکاندار دې کپڑے دکانه دي هغه سره ناسو نو سړي راغی ما ته مولي دې ته خو نصیحت وکړه ما یې ولی ویره د د پلار زما دوستو او د د له واده لپاره معنا قر سودا وړه او دې را ته وې چې ګورې کزما شوم دا زوی مې درکای د د له واده لپاره معنا قر سودا وړه او جناب هغه مړ شو دور پسې جمعه مو کړه اوس خاتونه مو کړه اوس سلویختی مو کړه او کالې مو کړه او د دنیا دولت یې برباد کړه زما هغه قرض نه راکای مله کدا خو قرض مخ کې دی الله بنده ز قرض خلاص کړه پلار غاړه دې بنده ده اے بابا بخبل کار کئی میرا خیراتو نہ اور پسے والے کے اے پر جون بے ورکا ان پر قرضے والے سودا گشتا میرا خیراتو نہ والے کے خلق میں شرم آئی بیا دا آگا چیسا خیرات تے کام دبتا پرے وقت من دیر خلق غریبان آنے لکا اس خاتمات تے پرے دو او خلق بس ہوئی خانو چی نیت تے داو چی خلق بس ہوئی نا آگا دیم دبتا ہوگا رو دا سیز اصل شید منز پا دا پورے دے آگی فیدیو ورکا زکاة پہ پورے دے والا اخلاص کا حج پہ پورے دے غالا والا خلاصہ کا
روجه په پوره لږی فدیه ورکړه غاړه ولا خلاص تکا دا مسلمان قرض په پوره لږی غاړه خلاص تکا دا نه خلاص او جسن کې او خیراتونه دی او سخاتونه دی او صابونونه دی په صابونونو بخله کې دا بنده حق دا خدای حق پوره دی غنه ورکه جسن نه جوړ کړی دی ملي نه جسن جوړ کړی دی نه ځان ساته لا اول دا بنده حق او دا خدای حق دا مقدم کا هغه نه پس کو ته خیراتم کې او تسخاتم کې او تسرسه کې او نن زبا زمونږ د مقبرو سخاتونه توبه او باسه توبه اسه د مولیانو د شرم یو شیم جوړ کړی دی او لا اخله ګوره تاسو پختانه ما یو ځل رکه او چت شو ما ګران او محترم یو یو را تقسم نه مالو پرون دغه کې ما یو ملک باندې مساله کوله ټول علما کرام ما سره ناشتو ما مساله کوله البته کې پسخات باندې لګیو او د عوام خلکو په جګړه کوله ایا وی مریان پسخات جګړه کې میرا مریان دي ترته وګور کم یو پکې مولاده یو د تر یو بل د پلاړ یو بل د ماما د سار اور دي یو وګور مې مخامخ هغه نه ولر دي یو پکې مولاشتا خو تاسو د کور راوته رومال ری خلې تا وکړه او تاسو څه به یې په عمر دوکه جاته رنګو علامه دې او کدا پښتون دې انا عمر دو راوته ری خلې سر نه تا وکړه رنګو مړي وراله نو تو رنګو تا څه به یې کړه عمر تو عمر دو پښتون دې او کدا مولاده تا ځان ساته را دي سيزونو نه او دا مشران دا سپینګری بازي ځان به وقوف کړي وي نو به صف کې به ولاړی ځان نماز راکا جګړې به پکې بدنامم په مونیاو کې شي خپل کور ته یاو دا شي مکاوي اغه خیراتو کا چې اغه د خدای د رضا لپاره ای او اغه خیراتو کا چې ستان یت دی چې مانه په الله راضي شي نه راته خلق ته خلق خلق خلی بندي شي نو جناب خبره مې دې پوره کولا چ حق دا خدای در باندې پوره دي ته د دنیا خیراتونم کوا او صابونون ال 15 پیټه یو سپه نخلاصيږي وګاره مې د خپل اخلاص کړو خو غل خپل الله الله حق مخ کې کا دا بنده حق مخ کې کا رسري بیا صابونون ویشه او بیا دې ارسه ویشه او خیراتونه کې او ارسه پخې به هر صورت ورونو اعظم خیرات څه خیرات دي د مړي کفن بهترین شی دی نبی رسول الله فرمایي اغه کفن مړي د ورکه خپل جامې جون کې چې د کما جامه غسل هغه کفن باور کې دا مسئله ده جون کې کما جامه کو ساغه کفن ورکی مون سوایو الک کفنی سان ولا راولا نو بابا چې په کوم کفن کې سنده غوړ نه خشته کې کفنی سان راولې او خیر قید جوړ کړی دی او بل دی جوړ کړی دی جشن دی جوړ کړی دی هغه کارونو کوي چې کم کار د شریعت اصول مطابقی او کم کار د خدای او د پیغمبر د وینا مطابقی کم کار باندې الله او د الله رسول خوشاله دي او دا مشران دا سپینګری می پوهه کې دا سپینګری تا بازه دا کار مکه وی دا قصه دا خبره نه یو خو مولانو پورې خان دی بوله خاتون اوري بل خواته جیب کې جیب یو ځل بدا سه کوم په مقبره کې جیبونه بل دی بازه خلکو لا کوم ته تاسو وګورئ چې دې سره جیبونه کې صابون شته کې نشته ترخ کې دغونی وکنه دا بخیمه کې مولانو سره سونه یو لوپ پټه دې سونه راولې دا زمازونه دې راولې سمره دي او مولان سونه دي سونه لاړل جګړې دې کوي مونته مخام خلکو مخ کې سر وحیا نه غږ نشو کول نو خبره مې دې پورې کولې رونو چې اغا انسان مرشنو فوري بوله اساره بنا قبر لا فوري وله قبر لا چې یو قبر کې کې خود نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي کدي مسلمان دی دل فرشته راش دو فرشته راش ډېر مزیدار او اعلی شکل اغا فرشته دنه تپوس کوي مر ربک رب دې سوک دی رب مې الله دی بعد چلے خدای ته نږدې دی نو هغه خدای صفتونه مو کی هغه الله چې دې پیدا کړې مسمانونه پیدا کړې زمکه پیدا کړې امه رب دې نبی دې سوکت رسول دې سوکت محمد صلی الله علیه وسلم دین دې سره اسلام نو بیا هغه فرشته ورته وای چې مخامخ وته بیا دغه ځای کې د جنت مخامخ کی او د جنت نه یو سوره ورته کولو کې دا هغه خوشبو او خشته اعلی هوا په لګي او دا یو معزت من مل ما پشان سملاوس یو عزت من مل ما پشان دی سملی بلکې حدیث کې راځي چې الله اعلان ورته وکړي چې دتا د جنت بستر وغوړوي د جنت جامه وته واغوندوي او دا قبر دومره د تپ کولاوشي لکه د نظر چې سمره لګي او چې کم سالې فاجر دی چې دې سین قبر کې سملی دا تاسو کې رب دې سوپته دی هه هه لا درې نه پويګم اوس دغه وخت کې دروغ هم نشي ویل دنیا کې خو هر چا طرف معلوم دی
دا چکم مشرکین دی تو خراب معلوم دے خو اللہ منی خوش کو سرک یا ہم خلا نشق وزولے ہے لادری رسول دے سوکتے ہے لادری نہ پوئے گم دین دے سدے نہ پوئے گم افرشتو دی لا دریتا ولا تظالم نہ دے خپل عقل نہ کار غشتو او نہ بل چات پس تابیداری دے کڑے دا بل تابیداری دین په حق نه رکھڑے کر ټول عمر دے پہیش و عشرت کی تیر کڑے دے نو جناب حدیث کے راضی کی رازمہ کا پیرا جخت شی دا سی را جخت شی دا پختہ ہے پہ یو بلکہ ننوزی دا پختہ ہے او پیغمبر علیہ السلام صحابو تا مثال مرک دا غسی دا پختہ یو بلکہ ننوزی او مسلمان باندے زبک را جختی گی خو معمولی غن زور والا ورکی او دا غی پیغمبر علیہ السلام مثال ورکوی دا سی زور والا رازمہ کا ورکی لکر یو انسان دا یو مور بچے چی کلن سر خو گی گی دا مور والا سر لزور ورکی دا سی دمے کی او چکم بدمل علیہ پختہ یو بلکہ ننوزی نو بیا پا دباندی فرشتی مقرر شی او فرشتہ حدیث کی رازی یقید له اعما و اسوام اپستر گو باندی لندر او پا وگونو کاندا نستر کی کار کئی نو او یو مضبوط دا اس پنی یو فولادی سٹک ولا ورکی ایو وحاوس نو اغا خو پا وگونو باندی کاندا دا آواز خونوری چی رحمی پیرش پستر گو لندر چی دا دا غووینی دا وجود دا زری زری او دا وینی زوی چی رحمی پیرش نو درز ورکی نو چه اغا والا درز ورکی دا وجود زره زرش توٹی توٹیش نو بیا زر جوش نو بیا ہوئی دا عذاب پی مقرر او حدیث کی راضی ہو کہ او یو بلکی یو کم سل ماران دا پی اللہ مقرر کی تین نیل راضی اجدہا چه وطن منگوائیو او دا اجدہا پا سرم لٹک ورکی او پا لکیم ٹک ورکی دو ٹک ورکی او دا دنیا مار ندے دا خیرت مار دے دا دنیا مار کے سڑی اخری نو شواروس کے دن دن یا سڑی ملک یا کہ شواروس کے بچوں نے بیارو رو جوڑی گی یا شواروس پورے زہر پتے جائے کے روانی او دا اخیرت دا مار متعلق حضور پاک مبارک فرمائی چی یو ٹکور کی دمر تیزی دا زہر کئی چی او یو زرو کالو پورے دا یو ٹک تیزی روانی او یا زر کالو او دا پر لکیم ٹکور کئی او پسرم ور کئی او یا فرس کا دا یو کم سلنا او یا ماران فرس کا دا تکونه ولا ورکی دا بی بیل عذاب مقرر او یو بل حدیث کی نبی علیہ السلام فرمائی دا غمار دمر خطرناک زہر لری کدا غی او ساس کی دنیا ترا پریور وی دنیا کی دا شنه بوٹی دا نظام با اچھی دمر خطرناک دا غذاب پہ مقرر دے دا جہنم بدبوئی و ترا روانه دا او دا چکم بستر دے ام دا جہنم دے او دا دا چکم عذاب مقرر دے غم دا اللہ سزا دا نو صاحب دا قرطبی لکی دا حدیث دا نبی علیہ السلام پرانا کے پیغمبر علیہ السلام نے نقل کی چی کم انسان دا ماسپخین منس کی اب خدا پاک دا قبر دا عذاب نو محفوظ ساتی او چی کم انسان دا ماسپخین منس نگی دا لبا اللہ دا قبر عذاب ورکی سخوا خاق پر لگا کوئے کا نکا دا سہار پر مانزل دا غنا خلاص ہے دا سالا وطونا نزعینا زنکدن او دا ماسپخین پر مانزل دا قبر دا عذاب نخلاص ہے او کنه که اثار مونز دا زن کلن سخت بای او کنه مسبخین نه که دا قبر عذاب بای دا عذاب دا خدای پا علم که چالو شو خدای ارکل ارفوزن پو چالوی بلکه حدیث که راضی که دا یو یو چغا دا دون چغا وی چه سوا دا انسان و دا پیرین دا حیوانات موری بسی مضبوط چغا دیو بس پلده پروت دا قبر خدا جهنم کندره و جنت باق دی نبی علیہ السلام فرمائی بل پا که دریم خبر نشتا ورپسی بیا دا قبر نہ پاسی دل دی نو حدیث شریف کی راضی نبی علیہ السلام فرمائے چی کم نیک عمل انسان دے او بلش پہلے والی چی خلق دا قبرون نہ پاسی نو دے بنی خستر گی اوغڑے اذا هم من الاجداث الى ربهم ينسلون خستر گی دے اوغڑے نو یو خشتخ کل شکل براش دتا و مخامخ ادھلی گی دے بھائی تپوسو کی تسو کہ دا معلوم بستر گی پتاو لگے دے ستادہ دے مخ نہ خمات تازگی معلومی گی ستارا مخ و مات راسی خوشحالی دی روزی تو سوکے اب او توی دستانے کملو دنیا کے دستا دا پاسا سورو مو تم اخپل و مزوتا نا پریخو دیں پابن کڑے میوی او نن زتال را غلی مزا ما دا پاسا بسور شے او دخ اللہ عیساب کتاب میدان تا بدے بوزم ناو تا چیت شے دا مسلمان نیک عمل انسان پی دا پاسا سور شے او میدان دا عیساب کتاب تے بوزی او چه کم سرے بدعمل دے چسترگی ہو گڑی اس خاص شکل بان استرگی ہو لگی تو سو کیوں بے استرگی میں پتا ہو لگے دے
سره مخنه ما ته غم راځي هيبت او يره را باندې رااله وي زستا بد عملو دنیا کې ته زما د پاسه سور او مزه وکول اس چیز سے جدید باندې سو شمو میدان دی صاحب کتاب تبه بود نو مشکات شریف کے حدیث سے نبی علیہ السلام فرمائی کہ غسل آگا چکی دا سلی پہ غوئے نوے دستنی والا چکا دا سلی را ٹٹ کیا پہ دا پاس سور شی او شان والا آگا چکی ورکی او نیغی دا حساب کتاب میدان لبوزی او کم سلی چے باز نیک عمل بلا بل شانی اگر جسین ستر گئے او غلائی پہلی لا سنو خپوک کے بے اللہ دا وزر و طاقت پیدا کری تا بے او خشتر آنخ کارشن دی بے نیغ وروائی دوزی اگر آنالا بزن وروسی التا چه ورسی التا بو سره فرشتي په جګړه شي فرشتي به دوی څه کوي وی دا راته خشته ښکاره شو دا لاسونه خپې مولا کولو دلته راورسید وی دا کوم ځای دی وی دا خو جنت دی جنت دروازه ده ځای واپس عمل نامه را سره شته نه مونږ سره خو عمل نامه نشته او عمل نامه نه بغیر دلته څنګه راځي زه چې حساب کتاب وشي نو بیا وی یاره مونږ خو حساب کتاب نه یو خبر او قبر نه پاسې دوی لاس په مخ خو دلته راځي اغیب او توی چی دا عمل نامه دا عمل نامه یو گیت پاس گوندی دا خلق یو دیتا زی کنو یو پاس ہو سرین وشی عمل نامه راولا چی نیخو تاسو مونگ نپریدو وی پا دی بحث و تکرار که بای دا اللہ دا طرف نمورتا یل آوازو شی چی اے فرشتو دی سر باس مکوی دا ما دیر نیکان بندگان دی دا بی صاحب بی کتاب با جنت تزی او بعض خلق بدای چی دا سترگی او غلی نو پا دا سپیمو که بوتا زنزیر ہوا چی اور اکاگی بے پل مخے دی با چی غیوی چی صبرو که ما سر خوی صاحب کتابو شکن ای بو تو تاروڑی سری جدا سری حساب کتابو کو سپے موک کی بزن زیر ور تواچو کم زن زیر اللہ تم ساتے حدیث کی راضی نبی علیہ السلام فرمائی دا دو وجود بم غٹی دا سی بنی لکلا دا پاکستانی وجود چھے مضبوط وجود بے یو غاخ بے دا حد دا غر عمرائی دا سپے موک کی بزن زن زیر واچے یو دا غی زن زیر یو کڑے کد دنیا پلوے غر کے دن دا غر زرے زرے زکی اب وہ تواچی دا سپے موک کی اور اکا گی بے او بعض انسان بدل کی دا غدا شکل بدا خنزیر و جہنم تبرا وانی دا بعض انسان شکل بدا خری جہنم تبرا وانی دا چا سر بلان دی اخپی با پورتی و جہنم تبرا وانی اللہ دے مساتی نا صاحب دا قرطبی دا غا حدیث کلی کی نا خطا شم عینی صاحب دا عینی شارح دا بخاری اغلی کی چے کم انسان دا مازیگر منز کئی دا قبر پاسی دل بے مزیداری او چې کم انسان د مازیګر مونږ نه کړي ته صلات وستا ویلې شوی دی د مازیګر مونږ کم انسان نه کوي د قبر نه پاسې دل په دغه تکلیف باندې وي د مازیګر د مانزه رونو ګرځېدل لوی اهمیت دی دغه وخت کې او د سار د مانزه وخت کې فرشتي بدلېږي دروازه فرشتي چې د مازیګر مونږ سلوي کې د روانې شي اسمان ته لاړې شي نورې داسې شپې لپاره هغه د شپې فرشتي چې کله راغلي وي چې سار مونږ اوشي ناغي بیا بر اسمان ته خېږي دروازه نورې فرشتي راشي نو اللہ تپوس کہ اللہ پہ خبردار دیکھو تپوس کہ تا چلاتے بندہ سکول وی جی منزے ہو کہ اللہ منزے ہو کہ اللہ خوشحال ہے اچھا من نکڑی تا چلاتے سم کول من کو اللہ ریر انتظار کو خواہ کم بخت من زنو کنو روان شوتے خدای بک پسو نہ خپ کی نی اور پسے بیا د سورات یو لار دے یو پولیس سورات دے د جہنم پشا باندے تا حشر دا میدان دا سری لکہ جزیرہ گوندے او جہنم پتی گیر چا پیرا خدای تاو کی نو بلا لار بنی چی تلا حشر دا میدان نا جنت تلی پکم بازی نو یو پول دی سویرات نری پول دی نری دا ویختن باریک او دا توری نا تیره او چکم مسلمان نی کملی لکه دا بریخنا گونده او سوک لکه دا هوا گونده او کتاوی دا سنگ نن سبا خواقا مثالون در پخلی پا خولی آغازی نا تور بیلی نا بجلی پا دا نری تار کرا روانی چی دلتا پس کندونو کرا رسی دا ٹیلیفون دا تارم لا نشته په کم طرف په هوا کې دا اواز په کم نه رسیږي اوس خواغه نظام ختم دی دلته به کاغذ ورکه او په سعودي کې بوزي ماشين کې دلته کاغذونه کا هغه ماشين کې ورکا دلته سعودي کې به هغه نقل وزي نو بهر صورت چې کم سره نه کمل دی خدای به نیک خدای پاک پورې بس او چې کم سره بد عمل دی نو په دغه چې خدای طاقت ته سره نه دی خدای توفیق نه نو په دغه پول باندې سوت نه چي به جرته دیش به پکې ورځي باقی بیا دین شتل نو صاحب دا عینی لیکلی دی چه کم سلی دا ما خام منز کی دا پولیس فرات تل بورتا اللہ سان کی او چه کم سلی دا ما خام منز نکی نو بیا دا پدغا پولیس فرات دین شتل دی بخام خالان دی غرزی گی پولیس فرات با دی تلل عبور ممکن دی جہنم تا بغرزی گی نو بیا بیا خدا اوباسی او ورپسی لوی سزا دا جہنم دا اللہ دی مساعد مختصر در طویم خوری اوگد حدیث تی جہنمیان چه کل جہنم تا غرزی گی دا وجود به پکې سوځي د
دی با چغی وی دی با اوگی بشی اوگی اللہ تا با چغی که خدای مونگ دوڑی را که اوگی شو نو زقوم دا مارجره بوٹی دی تریخم دی ستقم دی غنیم دی پکی اما ولی اوٹا که نو وراو بلی آن خرا نو چه دی اگا خلی تا که دی غریب اوگی دی سب اوکی نو دی مرای که بیان خلی دی با چغی که خدای پاک و برا لراوڑی اللہ با فرشتو تا حکم کیو شو بولا لراوڑی نو بولا لراوڑی نا غو به بسوی ابد جهنمیانو دا وینه زوی بيد جهنم پر ویخ کې به یوځی کېږي دن کې به پرتی دا چې کوم نو نته بهږي وینه اب ولا اور په لوخي کې راوړي دا کله چې دی کې بوله راوړي او دلې مخته به لانی دی کې یش ویل وجوه وجوه قران کې الله فرمایي اجلی مخته لانی دی کې نو حدیث کې راځي دا مخته سرمن به ته پاغه لوخي کې را پریوزي مخ به تشړو کې پاتې شي او بلې خله به علی ورواله تل کې مړه کې بلای نه خته دا فقط طاعت امعاءهم دا کلمه به تلاند غورځي او دا باقی وب براوالی پر سر به وتا فرشته ور ور دا خو خوراک ته شکل خراب شو اوس بیا ته واپس انسان جوړ شي چې دې عذاب دا خوند اوس کی او وجود دمر غړ چې دې کم لکه پر لټ غزي او کینی ابا دمرې لک اتصل ویخ میله مزل جدی نه مکه مکرمه پر مثال نبی رسول الله ورکړي 48 مل کې بدناست دی ویره دمر غټ وجود چې خدای اوس وځيږي خچغه یو باسی ویلی بچغه وی الله تعالی زر کال یو روایت کیو کہ او یا زر کال بچغه وی یا خدای پاک خدای پاک په مونږ باندې لاول بد جنت هغه داروغه ته چغه وی ابو له جواب نه ورکې نو چې زر یا او یا زر کال چغه وی نا به ته انکم ما کیسون مله خدای دا خوای مطابق سمره دا خدای خو خدای پورې په کې نو چغه وه نو بیا به الله ته چغه وی یا زر یا او یا زر کال نو خدای باندې جواب ورنکې نو بیا بوی تاسو راځي چپ کیږو په صبر خدای خوشاله چې ویش بم نکو نو زریا او یا زرا کال اختلاف دی واکې دی به چپ غږ بنه کوي به سواو نه جزعنا ام صبرنا ما لنا من محیس کې چغه وو کې چپ کیږو په دوارو کې نه خلاصي بیا به الله ته چغه جوړي یا زریا او یا زرا کال چې بیا الله ته چغه وي الله به جواب ورکي څه جواب ورکي اخسؤ فیها ولا تکلموا چخه شي کور شي چې ما سره خبرې ونه کوي چې کوم بدامل مسلمانان دی خو به خدای وباسي او چې کم کافر دی اب په جهنم کې پراتی نو تذکرہ کې قرطبی لیکلی دی حدیث نقل کړی دی وی پراته وی پراته وی او جهنم کې لاندې بس خونه می خونه د خپل کې بین نه وزي وینه او زونه به بیگی نو بیا به یو یو کافر الله را والی فرشتو ته حکم وکړي د اوس په صندوق کې به بند کی نا غ صندوقونه به یو د بل لپاره ته به ته کیږي اور په کې بلیږي لکه څنګه چې دا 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 په زمون په دې دا او خفته په دې بتای کې دا خفته قط په قط پرتی دا اور په کې بلیږي او د جهنم سر به خدای بند کړي نه ختمې دوه پورې سزا به ته ملایويږي دا د کافر سزا پورې ایمان الله دې مو ایمان محفوظ کړي سړی ایمان یاړو او سزا ملاو شي او ځل خو به وځي کنه او که سړی کفر سره لاله خو همیشه لپاره تبي تبي ده نو جناب د ماسخوتن مونږ چې صلیب پابندې سره کوي ورته کې حکمتونه الله خیری ماسخوتن یو صلیب پاسي ابا د ما خام خام خا کوي دغه ماسخوتن خدا خوب وخت تیار وخت ابا د مازی ګرم کوي او بیا د ماسپخینم کوي هر یو مونږ کې ساری یو صلیب پاسي او خو سار پاسه ماسپخین نه ورونه کوي مازی ګر دی ورونه کوي ماسخوتن مونږ چې صلیب کوي الله به جهنم د سزا نه ساتي ک نور عذابونه په قبر کې به ته خدای وباسي د حشر په میدان کې به خدای سزا ورکي خو جهنم نه به خدای پاک محفوظ وساتي نو دا اوږد حدیث امام قرطبی رحمت الله علیه نقل کړی دی او دا پنځه منځونه دی او پنځه صداګانې دي دا مونږ خلق سره په روژه کې جمعتونه ډکی او دا روژې نه بغیر یار یو صلیح خپل کاروبار پسې یو فامنډه بل فامنډه جناب دا د خدای حق دی دی نه خلاصې دی نه شي خامخا به مونځ کې که مونځ دی نی کنه نو خامخا رومبه چوکې په پولیس رات د منځله د ایمان دا دویمه د منځله چا سره ایمانی عمل نامه کې به لیکلی دا مؤمن دی دا کافر دی چې مؤمن دی ویزه مخکې او چې کافر یې هغه ځای نه به او چې لو دوی ما چوکې را دی به د منځي او ګوره منځونه کړی دي کله سونه عمر او صادی صاحب دې اتیا کال عمر او 15 کال نه بالغ او دا 15 شپته کال دا بالغ او 15 شپته کال سونه منځونه جوړیږي دروازې 15 ری په میاش کې 15 کې دا ور کا دونه شو کال کې دا ور کا دونه شو کې دومره جوړ شو دومره کلونه منځونه دې سونه کړی دي نو که دا فرض منځونه هغه مړه کړی خو یې ځخلاصې او کني کړي نفل وګوره ک نفل کړي پکې ولې حسابي او کنه بیا کوین ور هغه دې ورلړی اغه نه پس بیا دروځي ورپسې د زکات ورپسې د حج دا پټکونه چې څنګه موږ ته چوکې پټکوي پټکونه لګې دي نو خبره مې دې پورې کوله چې منز اهم عبادت دی دا رب العالمین سره مناجات دی خدای سره رازداری ده الله ته درې دل دی خپل محبوب رب ته درې دل دی
پکار رہا چی مسلمان نماز پورا پابندی ساتھی دنیا کار کرے ٹول دروازے پنجے منزو نہ کرایہ کہ نیما گھنٹہ پہ ملے گی نیما گھنٹہ مسلے اللہ وقت ورنہ کی اغا اللہ چی مونگلے جون را کڑے دی مونگلے مال را کڑے دی مونگلے اولاد را کڑے دی مونگلے عزت را کڑے دی مونگلے حیا را کڑے دا مونگلے پردہ را کڑے دا مونگلے خدا کم نعمت نے را کڑے دا دنیا ہر قسم نعمت کی سو گواڑی پروجے کے خدا پاک سمنا نعمتوں نے درکئی لگا خدا تلی بیا مونگ ورے ان دری گو ان شاء اللہ آئندہ جمعہ کے لمانز مستقل طریقے دا دس او دا رنگ دا مانزو چه کم مستون و مستحبات تی او برات انشاءاللہ این دا جمعہ کی بیان کم دعاو کہ رب العالمین زمان نرازی شی خود پاک مونگا دا مانزو توفیق را کی اللہ مونگا دا مانزو پا بندے والا جور کی خود دا چه سڑی ادری گی اللہ پی خوش آلی گی خود مونگ پل زان تا مانزو کی ادری او اللہ توفیق را کی خود دا بیل مازے نا پا من کی اساد دی او اللہ مددگا عذابون انچی میں ذکر کو خود دا غین محفوظ اساد دلی کی اللہ مریدان له شفا ورکی قرض دران د قرض نخلاص کی زمون د حلال رزق نصیب کی رب العالمین د دنیا او د اخر د مصیبتونو تکلیفونو غمونو نه الله پامن کی ساتي دعا کړه افغانستان مسلمان ته خدای پاک امداد وکي الله ته امداد وکي خدای ته نصرت وکي او چې دا کم مقابل ظالمان کافران دي چې دا غي مرګ خدای خپل قهر ته تباہ کی او مسلمانان ته محفوظ ساتل کی سمره مجاهدین دي په مقدس مکه الله د ټول امداد وکي او چې سمره کافران دي ظالمان دي مسلمانانو ته تکلیف رسي خدای ته خپل قهر تباہ ورباد کی رب العالمین خاتمه بال ایمان وګرځي اور رب العالمین دنیا و آخرت دا عذاب انہوں محفوظ ساتھ رکھے آخر وقت پخلی دا کریم نصیب کی لا الہ الا اللہ محمد قران و محترم اور دل کو دا شیخ الحدیث مولانا محمد ادریس سے پدی 34 نمبر کیسٹ کے تاسو دا پنزو منزلو او دا پنزو عذابونو بیان مورد دا بتاسو تا پی خور خار کے بیرون کچرے گیٹ اشرف روڈ سرے فقیر خان ناصر خان کیسٹ ہاؤس کے دا ناصر خان او حیدر خان سر ملاوی گی سپیشل فرمائش دا حاجی عزیز خان او ناتخوان حافظ بشیر جان ارمانی ٹیلیفون نمبر دے 25-29-12 انسان دنیا تراغلی دے دنیا کی پیدا دے نمری بخام خا بے دا مرد نہ یو قسم پا دنیا کی پاتکی دی نشی کل نفس ذائقت الموت ہر دسا شے کدا انسان دے او کدا حیوان دے کدا مرغے دا او کدا کبان دی کدا انسانان دے کہ پیریان دے کہ فرشتی دی دا مرد دا سکا بے اوزل خام خاکے یو دا اللہ ذل جلال ذات نفنا کی گی خدا لا مرگ نشتا اللہ لا بیماری نشتا خدا لا زنکدن نشتا اللہ لا سرخوگی نشتا او اللہ لا زوال نشتا باقی کیا سمر تاسو دا دنیا دا کائنات دا نظام ہونے دا بدا سے اورو پا قلار قلار یعنی یو ظل بدل خدای اولوی افتر شو دا عظمت آسمانو یا غرون طول بدل ورش رو خبر دا دا چی اولوی اروز را روانا دا چی اغیط دا حشر روز وی دا حساب کتاب روز ورد پا دا غلوی اروز بزمون دا رب العالمین دا ذات سر ملاقات کی او موږ نه به الله پاک دې سو خبرو ضروري ته پوسونه کوي مرګ تم وای راځي او زه منم کافر هم وای راځي او مسلمان هم مني هرونه یو خبره درته وکم دا ټول زمون دا خبرې زماري جب خلص دي مرګ شته او مرګ را روان دی او قبر دی او حشر دی او زنکدن دی او حساب کتاب دی دا سو پکار دا چی دا مرگ شتا و دا قبر شتا نو ما دے لاری لا چی دا خطری دا لار دا پکی ماران و دا رمانان و دا دنیا دا خود عظیم عذابون پراتی دی اغیلہ میں دا تلو سے انتظام ہم کرو جاو کمی نرے کرے لیا خبر اگوی لونو دا مرگ دے و مرگ رازی مرگ خوب بے شک رازی دا اغیلہ خود چاپلارم نشخلا سے رے لو کانت الدنیا تدوم لواحدین لو كانت الدنيا تدوم لواحد لكان رسول الله فيها مخلدا شاعر لي ويك الدنيا دا چال پارا ميشا كور وي دا طول ابن الويحة ميشا جن بچاتا ملو شئو رسول الله صلى الله عليه وسلم تا او آئے پیو قص دیو ذل درود شریف اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه اجمعين دا دوارو جہانو سردار دا دی دنیا نا لار بیا پکی موتا دا کم باغ مولی اٹی پر یوچ جم دی وی پکی پاتی شو رسول اللہ مبارک دیجے من دی پکی ہمیشہ پاتی شو
مرگ خامخا را روان دے، زن کدن را روان دے، قبر را روان دے، حشر را روان دے، او دا خدای په حضور کی حساب کتاب بکی گی مونږ او تاسو سره. دا پاتې کېدو والا خبر نه ده. بغیر وسته ځان تیارول پکار دی، ځان تکړه کول پکار دی چې دا خدای په حضور کې مونږ پیشو او دا خدای دا ذات سره ملاقات وشي، او بیا الله مونږ ته تپوس کوي دا جن می در کړو کا پکې څه کړی، مال می در کړو په کومه طریقه دې وګټو په کومه طریقه دې خرچ کړو، عمر می در کړو، علم می در کړو، تا دا علم نه دا پوهه نه څه فائدہ واغشتا، تا ته پته و چې موږ فرض دې کړی دې کړی دې نه کړی، تا ته پته و چې زکات او حج فرض دي تا په هغه فرضیت عمل کړی دې کړی نه دې کړی، که زما علم کم دې نو ما نه به د کم علم تپوس کېږي، او که ستا علم زیات دې نو ستا نه به د زیات علم تپوس کېږي، یو بنده به هم داسې نه پاتې کېږي چې د هغه نه د قیامت پرس تپوس پونه شي په چا به د خدای رحم وي چې ورته ور مخکې کې ویزه جنت ته، او څوک به خدای رونیسي سپېمو کې به له زنځیر واچوي او پل مخې به د جهنم غلوې کندې ته ورلړه کي الله دې وساتي. حافظ ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ بخبل تفسیر کے ابن کثیر کی اور حدیث نقل کی کہ جب قیامت رسی نو اللہ بھی حساب کتاب شروع کرے گا، خوبصورت حدیث کی حساب کتاب بنے شروع کی نہ براگان اور پنگر ہوگا اختیاران خلق بک جرگلا شی آدم علیہ السلام کا کہ خدا کا سوال ہو کہ اللہ حساب کتاب شروع کی، اب وہ لگا کار نشم کو عذر بپیش کی ممچال لارشو ویلار چه نوح علیہ السلام دا خلق بگر دی نوح علیہ السلام برا پیدا کی اگتا بزاری بینے تو کی اب موزر پیش کی چیزا پا خدا تا نشم بے گزا و تاسویم چه اللہ صاحب کتاب بسر و شورو تا او ما تا خدا خوئی چی خانو پر اندی ولد غرکی دو خیرے کولی پا ما دے غر کلو ننو اللہ صاحب کتاب وانے بیا بوئی منگ سوکو ویلار چه ابراہیم علیہ السلام ابراہیم علیہ السلام وہ تو زندہ کار نہ شروع کرے وہ خمم سو کو علاج سے موسیٰ علیہ السلام موسیٰ علیہ السلام لبراشی اب وہ زندہ کار نہ شروع کرے خلق وہ جو ان کو خلق قتل شو غرق شو سب پخوڑو کی دے گیٹو لک دے سب دے کنڈو لک دی اور سب دے خلے دے مارے کو لک دی وہ زلال شے عیسیٰ علیہ السلام عیسیٰ علیہ السلام لبراشی عیسیٰ علیہ السلام وہ تو زندہ کار نہ شروع کرے خلق وہ مقبسطو اس دا خدای حضور کی ادھر دل گورے ڈر گران کا حدیث گرا دی کہ عیسیٰ علیہ السلام نے اللہ کا کوس کئی آن تقل تلم نا سے تخونی وہ ام یا الہ ہے تادی خل کو طویل کی زما دا مور عبادت کے اب وہ تو ماں کل تو لہم الا ما امر تنی خدا کے تاس ہو کم کرے گورے میں میری دیجاتی میں سنی میری تا پتہ نہ کہ اللہ دے عیسیٰ علیہ السلام نے دا تپوس کی نبی علیہ السلام فرمائی دم رہے بت پہ عیسیٰ علیہ السلام راشی کہ دا ارو اختن بے رخولی پہ لیوی نہ رو دی کہ دا عیسیٰ علیہ السلام دا حال دے دا نوح علیہ السلام دا حال دے بیا موتا پہ کتن کو جا گا دیو عیسیٰ علیہ السلام با بیاوی چیرا ذرت یو شخصیت کن ال تلار شے وی چر تلار شو وی لار شے دا خیر زمانے پیغمبر تا پیدا رکھے اونو منگو تاسو گرڑیر زیاد خوش قسمت ہے من خدای مسلمانان پیدا دا دا اللہ احسان دی من سر او بیا پا مسلمانانو کی دی اوڑی خکولی پیغمبر امتیان پیدا کردی دا دا اللہ دیر بے فضل دی نو دا خلق براشی دا دوارو دی خانو سر دا نبی علیہ السلام برا پیدا کی کہ دی دا خدای پا حضور کی سفارشو کا کہ اللہ حساب کتاب شروع کی دا دوارو دی خانو سردار فرمائی مقام محمود کی بدا سجدہ ولگا دا عرش لاند او دا دنیا دا یوی ہفتے برابر دا سجدہ بر دعا جہان سردار رہے دے اللہ تا دا جاری و فریاد بکی وروز پس دا دنیا اللہ کو یوروز دا حضرت جبریل علیہ السلام با والا راش اذا اللہ رو لے گلم سال تو اطوا سوال کوا چی تا سوال کین خدا بے لگا در کئی اشفا تو شفا سفارش کوستا سفارش بقبلی گی نبی علیہ السلام بلا سپورتا کی بطور و نمخ کے خوبد حساب کتاب دا شروع کی دو سوالو کی کہ اللہ حساب کتاب شروع کا او داغی نفس با بیا زما استار دی گنانگار و متیان و دا بخن سلسل شروع شی حافظ ابن کثیر لکی کہ حساب کتاب شروع کی گی دا بخاری شریف حدیث تے نبی علیہ السلام فرمائی کہ من بطور و نروس تو دی دنیا تراغلی
خدا ټول نمخ کی حساب کتاب بماس زما امت سره وکي او جنت تب آدم علیہ السلام او ابراہیم علیہ السلام الگ جنت دروازے لٹک ور کئی ورنہ نو دی با کہ ترسو زو زما امت جنت ته نه داخل شي دا سمرا لوی منقبت دی حساب کتاب بلوم بی دا دوار جہانو دا سردار دا امت نشورو شی بیا چی حساب کتاب شروع کی گی دا سی دا دنیا حساب کتاب نرے کہ دے دنیا اللہ خود تلاولا گئے دا یو خواہ دے پیپر وروا چولو گل خواہ دے پس دڑے وروا چولا لکے یو پیپر پکے کم کو زیاد کو گندے دیو کا خراب دیو خبر دے لڑا کرا نا آلتا کہ بلشان لوگا دا جنت او دو زخب دوال رانیز دی شیر کہ کم سالے کامیاب شو جنت تا بزی او کم سالے ناکام شو دو زخب تا بزی آل تا بیا سپلیمنٹ امتیان نشتا بلتا ہو کہ یو کے پیشن بلکہ بپاس شے اکرے بلکہ پیش ہوئے نو بیا خو مونگو تاسو دے چلم در دی سو دے لگرے لکے یو ڈا بے مچائی سپلے مطلے رکیا خدی خو سپلے مشور دی اور از دلو سلے خدی خو تلاغی خامتا مشور دی خدی ریب تا خیرت پہ امتحان کے من